د مسلمان د پاره دی ټولی مسجد رمضان او دی مسجد رمضان راځي چې ولې سو په مینا بیا مسجد رمضان او بیا مسجد رمضان درحمتونو نعمتونو برکتونو میشدا نازل پدی کی دی قرآن یاد عظمتونو میشدا نازل پدی کی دی قرآن دا عظمتونو میشدا خکلی بشانا دی ملگرو رزش بید رمزان او رزش بید رمزان دا مسلمان ولی مسجد رمضان او دی مسجد رمضان راځي چې ونی سو په مینا بیا مسجد رمضان او بیا مسجد رمضان زمونگ دا پار دا دیر خیر او براکت دا کدا دا مبارکام یش دا هر قسم نعمت ڈکدا دا مبارکا میش دہر قسم نعمت ڈکدا ندی رات کری پاکر لادا چاہتو یا عبادتنا دا قرآن تلاوتنا اکڑے صدا کے ورکڑے دا اللہ پاک ذکر نہ وکڑے صدا کے ورکڑے دا اللہ پاک ذکر نہ وکڑے زیادی کی خوند پو محمل کرو بس پتے درم او دی مسجد رمضان
راځي چې ونی سو په مینا بیا روژه د رمضان او بیا روژه د رمضان یا د پټول کال کې ما پیرا او در ازام یشت دا دا پاک اللہ دا محبت دا محبت او دخکلام یشت دا دا پاک اللہ دا محبت او دخ کلام یشدا دیدا چرونو اللہ کرلی دیو دید رمزان او دید رمزان دا مسلمان دا پارا دیدو لی مزید رمزان رازی چی ورنی سو پمینا بیا روشی در رمزان او بیا روشی در رمزان یا من کی ساد هریو حکم سرناتوانیم یا منل کے استاد ہریوں حکم او مبصر ناتوانیم دپو ہی توان رکی پیدا اوز شاعر نتوانیم دپو ہی توان راکی پیدا کز شاعر نتوانیم خدا یا خبر کرما دا ہری مرتب رمضان او مرتب رمضان رازی چی ونی سو پمینا بیا روژه د رمضان او بیا روژه د رمضان آواز وړاندې کوي په ډېره مینه جناب زینت الله فائز د شعر شاعر د ډېر ګران او محترم رول حافظ مبصر دیوبندی ریکارڈنگ الحافظ اسلامی اسٹوڈیو پشاور والسلام